السلام علیکم. وعلیکم سلام. ستړی مه شې ځوانه. څنګه په څه لګیا؟ دا بوټي مې ده وو. ښه نو دا خو نو څه به کوئ؟ ستړی مه شې. جوړ په خیر. څنګه وروره جوړ په خیر. ستړی مه شې. ای د یخ دپاره دغه کوئ؟ و دا د یخ دپاره ژمی دی. نو دا خو ناوده دي اوس. نو خو موږ اوس نه سوځو. یار یو شل شپې ټیم ورکوه او اوس دا کشنې کشنې کوو دا رقم چې کشنې سي ناوده دې مېږېږي بیا چې ورسي بیا خو نه مېږېږي. ښه نو اوس مې ولې کار درولی دی؟ اوس ستړی سوم په ساه اچوم. ساه اچو دغه بیا بل ځای لګیا اوس راغلی. ښه ته خو یې څو دانې مات کړه دا خلکو ته موږ ورښکاره دا محمده ته یې څو دانې ور مات کړه. ته دا یې څو دانې مات کړه په کومه طریقه یې ماتوې؟ دا طریقه ده. شاباش. دا پخوا چې زموږ باغونه وله نو زموږ کره به هم دغه قسم بوټي و شیان راوړل ما به هم کوچنیوالي دغه قسم کوچنۍ به وله ماتوله به مې. دا چې دی د خدای پاک نظام دی. ته راوړه زه یې څو دانې مات کړم ما شی راته وینځه کښېنه. تقریبا د څو 10-12 کاله مخکې مات کړي زوړ یا دا د بټه تازه سو. ته نو کشنې کشنې مې ډول موږ خو نو غټ غټ مې ډول یا موږ نه دومره کشنې کشنې هغه به مې هم یو 2 روپۍ 15 روپۍ باندې به مې ډوله لالچ بیا راکړي بیا مې دغه کوي هغه مې چیرې کار کوي. یا هغه چم نو ودغه ټیمونه دې تېرېږي وایم ټیمونه دې تېرېږي. بیا به ته ټیم راشي دلته به دغه شیان لګیا بوټ ورته سپین ږیري ته ناست. بس دا ستی د بوټ څخه د زوړ یادونه بیا تازه سو. اوس دسه ولاړ چې مې دله راوغوښتی. مننه کور ودان کور تی د کوم ځای یاست؟ دغه اجزي نه دغه ارسل کې د کوم ځای یاست؟ افغانستان کوم ځای؟ تیری ولایت. تیری روزګان. د افغانستان خلک په ما والله ډېر ګران دي محنتیان دي. دا درخت ته ګورئ څومره خوند کوي امیزینګ ویو ځای دی. ټیم ته سلام دی. دا پخوا چې به یخ زموږ باغونه هم یو ټیم کې وله بس کور داسې به یې بوټي راوړله بیا به یو 1-2 پنجې به یې راته وینوي لالچ به یې راکړي بس بیا مات